نن مې بیا ټولو ارمانونو سره لمبه کړې ده نن مې بیا ټولو ارمانونو سره لمبه کړې ده یار د رقیب سره زما د مرګ کیسه کړې ده مننه جي جانان د سترګې توروي شونډې دې هم سرې کوي جانان دې سترګې توروي شونډې دې هم سرې کوي ما محبوب جانې د لیدلو نه توبه کړې ده ډېر ښه دی ډېر زبردست غزل له ته وایم وي په پښتو کې مې د کار سړی پیدا که چې د کار مې وي غمخوار سړی پیدا که په پښتو کې مې د کار سړی پیدا که چې د کار مې وي غمخوار سړی پیدا که چې مې ټولو کاروانانو ته په سر وي چې مې ټولو کاروانانو ته په سر وي د واجد په شان سالار سړی پیدا که ډېر ښه ډېر زبردست جی مننه جی چې مې ټولو کاروانانو ته تیار وي د واجد غونته سالار سړی پیدا که داسې نه چې د کارغه غونته مزل کړي داسې نه چې د کارغه غونته مزل کړي چې د باز غونته مزل کړي او رفتار سړی پیدا که مننه جي او چې وي داسې نه چې د کارغه غونته مزل کړي چې د باز غونته مزل کړي او رفتار سړی پیدا که چې دا ټوله پښتونخوا مې پرې ګلزار شي چې دا ټوله پښتونخوا مې پرې ګلزار شي چې دا ټوله پښتونخوا مې پرې ګلزار شي د سپرلي غونته بخار سړی پیدا که ډېر ښه دی ډېر زبردست مننه جي چې د کونډو یتیمانو مې تپوس کړي چې د کونډو یتیمانو مې تپوس کړي چې وي څه چې ایماندار سړی پیدا که او د پښتو په غزلو بستلی نشم محبوب جان له قلمکار سړی پیدا که واه ډېر ښکلی ډېر زبردست محبوب جان صاحب ډېر زبردست شاعري کوئ ډېر خوند یې وکړو ګرانو کتونکو راغلي یو د محبوب جان خواله د چا تعلق چې د ثوابې ګواټي سره دی یو لس کلن ماشوم دی خو په دومره کم عمره کې ډېر ښایسته لفظونه راغونډي او ډېره مزېدار او ډېره ښکلې شاعري کوي د یو کلام غوښتنه به ترې بله هم کوو نو محبوب جان صاحب څنګه مو خوښه ده جی څنګه چې ستاسو خوښه یو کلام را سره بل هم شریک کوي محبوب جان صاحب جی یو بل غزل به در سره شریک کړم خو د غزل نه مخکې یو شعر دی مینه که کوي راته صفا ووایه ما سره که مینه کړې رښتیا ووایه مینه که کوي راته صفا ووایه ما سره که مینه کړې رښتیا ووایه بس یې دوکې را سره مه کوه څه نوي راته نور د بې وفا ووایه بس یې دوکې را سره مه کوه څه نوي راته نور د بې وفا ووایه او غم مې په زړګي را تازه شوی دی غم دې د زړګي راته اشنا ووایه او هغه ویل محبوبه ته یې وایه زه یې لیکم ته راته شعرونه د وفا ووایه ډېر ښه ډېر زبردست دی جی غزل له سره شریکومه وي مورې د غوا کړه ښه انسان جوړېږم دا ستا د هر درد به ارمان جوړېږم مورې د غوا کړه ښه انسان جوړېږم دا ستا د هر درد به ارمان جوړېږم مورې ته مه کوه ژړا پر یادو زه به د هر غم ته سندان جوړېږم ډېر زبردست مننه جي مورې ته مه کوه ژړا پر یادو زه به د هر غم ته سندان جوړېږم تل لکه رایې کور کې ژوندون به نه وي د خپل وړوکي کور به خان جوړېږم زبردست دا شعر یو ځل بیا ووایه مننه جي تل لکه رایې کور کې ژوندون به نه وي د خپل وړوکي کور به خان جوړېږم او مورې نور زه به مزدوري کومه مورې نور زه به مزدوري کومه دې غریبۍ ته پهلوان جوړېږم او مور شاعرۍ له مې یاران راغلي مور شاعرۍ له مې یاران راغلي ښکارېږي داسې ضمیر خان جوړېږم زبردست یار مور شهره لم یاران راغلي ښکارېږي داسې ضمیر خان جوړېږم دا ستا دعا چې راستره وي مورې محبوب ستوري د اسمان جوړېږم ډېر زبردست ډېر ښکلی او انشاءالله محبوبه جوړېږي به هم ستوري د اسمان په سوشل میډیا باندې ماشاءالله ستاسو چې کوم دی ډېر نوم دی محبوب جان صاحب زمونږ چې کوم فرمایشونه وه او تاسو پوره کړل خو اوس په چې کوم دی مونږ تاسو مونږ ته په خپل خوښه باندې یو داسې غزل شریکوئ چې تاسو چې کوم خوښ غزل وي هغه مونږ سره شریک کړئ زما خوښ خپل نظم مې ډېر دی وطن باره کې دی جي وطن مې ډېر خوښ دی وطن سره مې مینه ده وایي دا د بهار نه د سپرلي ښکلا ده دا د بهار نه د سپرلي ښکلا ده دا پښتونخوا مې قدرتي ښکلا ده په دغه خاوره مې ارمان مړ شوی په دغه خاوره مې جانان مړ شوی په دغه خاوره مې ارمان مړ شوی په دغه خاوره مې جانان مړ شوی دا په قیمت مې د خپل ځان ګټلې پښتونستان مې دی ډېر ګران ګټلې دا په قیمت مې د خپل ځان ګټلې پښتونستان مې دی ډېر ګران ګټلې دلته مې ډېرې مورکې بورې شولې دلته مې ډېرې خور سرتورې شولې دلته مې ډېرې مورکې بورې شولې دلته مې ډېرې خور سرتورې شولې دلته چپې چپې سندونه تللې دلته د وینو سیلابونه تللې دلته چپې چپې سندونه تللې دلته د وینو سیلابونه تللې باجوړ خل د په وینو ککړ د سوال مې دلته پر یادونه تللې
باجوړ خل ته په وینو ککړ د سوال مې دلته فریادونه تللې او باجوړ خل ته په وینو ککړ د سوال مې دلته فریادونه تللې د غیرتمندو قبایلو کورو وزیرستان مې په لوګو کې تورو د غیرتمندو قبایلو کورو وزیرستان مې په لوګو کې تورو د خرې مور د خولې ناره وتله د پښتون د کوره جنازه وتله د خرې مور د خولې ناره وتله د پښتون د کوره جنازه وتله دا یو کړه د پکې یاسین بی جان ته ډالۍ وي او تاج بی جان ته وي د پښتون د کوره جنازه وتله د خرې مور د خولې ناره وتله او د هغه بد مونږ ته ښکلا جوړه شوه نن مې آباده پښتونخوا جوړه شوه د هغه مننه جي د هغه بد مونږ ته ښکلا جوړه شوه نن مې آباده پښتونخوا جوړه شوه ډېر یې لیدو ته په ارمان را درومې ورته د لرې انګریزان را درومې ډېر یې لیدو ته په ارمان را درومې ورته د لرې انګریزان را درومې ثوابې دیر او مردان ښکلي دي ثوابې دیر او مردان ښکلي دي د دغې خاورې مې ځوانان ښکلي دي ثوابې دیر او مردان ښکلي دي د دغې خاورې مې ځوانان ښکلي دي د محبوب جان د شاعرۍ ښکلا ده دا پښتونخوا مې قدرتي ښکلا ده ډېر زبردست ډېر ښکلی نظم مو را سره شریک کړلو محبوب جان صاحب ډېره مننه مو کوو محبوب جان صاحب خپلو کتونکو ته خپلو مینهوالو ته به څه پیغام ورکوئ جی پیغام به ورته ورکړم چې پړه کې یو ولته څه ساتیمه جي پردی کټ د نیمې شپې وي ژوند ډېر نیمګړی دی ډېر زبردست ډېر ښکلی پیغام د مینې محبت پیغام ډېره مننه مو کوو محبوب جان صاحب چې موږ له مو دومره وخت راکو زموږ سره مو ناسته وکړله یو جهان مننه دې کوو مننه د واجد علي صاحب هم چې د هغوی په تعاون سره زموږ پروګرام نوی سحر چلیږي انشاءالله تر بل پروګرامه پورې خپل کوربه نګار علم او کیمرمین طاهر زمان ته ورکړي اجازت چېرته